هي اسبتال العمران الختم دي ده بشت اسبتال العمران الختم دي په لرګل کې بلډینګ جوړ شو خو دې لسنشن ورکې او منځوري ورکې زما خلک چې هغه بیا بلډینګ هم خراب شو ختم شو وي لکه آبادی زمونږ دومره په تیزی روانه ده چې یو هفته خو زمونږ هغه آبادی چې په باجوړ کې اوسېږي پنځه لک کم ژرته اوسېږي او کم از کم شپږ لک خلک دا زمونږ هغه د جبار اوسېږي هغه عملونه باجوړن دي صحت لم دلته راځي روزګار لم دلته راځي کار لم دلته راځي پټۍ هم دلته دی دا چوده پندره سوله لک آبادی زمونږ دا په یو سپټال باندې دی له حساب دی هر سکندر سکول نشته د صحت سهولتونه نشته دی تاسو غواړئ چې زمونږ په ډېر اړخو پوسم لکه په ناوګه کې موبایل زمونږ کار نه کوي په ډېر اړخو کې د موبایل نتورک ختم دی ټو جو تھری جی ته بند کړی دی دلته عدالتونه بالکل برای نام دي جرګې بالکل برای نام دي عدالتونه هم خرڅېږي جرګې هم خرڅېږي دفترو کې بالکل زما په خیال باندې او دا زه داسې پټه خبر نه کوم ادا چې ټاو ټوي که نه بلکل دلالان نستی بس سړی ګورو چې دا سړی را روان دی او دا متاثره دی او دا مسله ده نو بس بدرې به ته وړاندې وکړي مسله بله ده ختمه کړم او زه بله مسله ختمه کړم او زه بله ده کار وکړم او دونه پیسې راکړه ایون د دې پورې چې مړې شوې دي او موږ ډېر په سختۍ باندې پولیټیکل نظامیې ته دا خبره وکړې ده چې د مړو قاتلان ګوره ما ساده وي د قاتل سره انتهایي سختي کوي میاشت بعد قاتل ډسکره شي او قاتل فوراً چې کومه دی د سور ډسکار لپاره خو کم از کم په دې سیار کې جلته لګي قاتلان مش بعد دو مش بعد قاتلان رهش رلیش پته ونه لګي په ورده کې د لوی په ورده کې خلک مرګونه کوي په ډوټه کې سره ولاړ په ډوټه کې سره ولاړ تاسو دا وی واقعیت نه ټول خبرې وو نو زما په خبره ډېر لوی مسایل سره موږ مخامخ یو مشکل دی بیا اخیری دا ورځ چې دا پارت اف دی پام چې کوم دا شپ پاس شو چې دا ایکستنشن اف یور سپیر کورس ان جوریسډیکشن دغه هغه د چې کوم کوم خایشت لري کنه زما خیال دی چې عدالتونه اصل بزاده خود عدالتونه چې د پاکستان هر قسم هر څنګه دي خو کوم اصل مونږ ته د اختیار ملو شو چې مونږ د بشري جمهوریت او سیاسي حقوق مطالبه وکړو مونږ ته دروازه کولا شو نو را کار خبره ده چې دلته لا په حاله مکمل استحاضه وړاندې شو یو خستب دی البته دا یو خبره ده چې هغه به د افسیار په کومه ګوري چې کوم شکونه بده د افسیار ظالمانه دي په خپل باندې عدالت ته وباسي یا غیر انساني دي غیر بشري دا پته وباسي نو دې اقدام ته موږ بالکل په خره سر باندې ګورو موږ ته داد او تحسین پېښ کو خراج تحسین ورته پېښ کو او موږ د صدر صاحب نو د ګورنر صاحب نو دا مطالبه کو چې فوري تور باندې تاسو به جوړیشل کمپلیکس کې مو جوړوي زموږ سره په کارونو کې ډېر لوی بلډینګونه خالي پرت دي روغ روغ مکانونه زموږ سره خالي دي مشکل نشته دی کار دې بده کې فوري تور باندې شروع کی او باقی چې بیا کله د ځمکه اخلي د کمپلیکس لپاره چا کې بیا باقی د مستر اسم دلته ډانچه موجود ده خو صرف کار دې شروع کی هر څه د علاقې د خلکو ته او به خاص تر کارونو ته موجود تا ځوانانو ته سټوډنټانو ته تاسو څه پیغام دی چې علاقې بهتري علاقې ته ترقی کی هغه خپل کردار ادا کی او هغه د باجول ډېر امیج خشي او فحابې ولای نو الله سبا حقیقت نه راته ما د یوې ګنټې انټرویو باندې خبر لوس راشي ته خدای پاک مینا ده چې خدای پاک دا قوم تقدیر نه بدلی چې کوم قوم په خپل باندې د تقدیر د بدلولو کوشش او اراده نه کوي زمونږ زړه مشران دا خو یو ځان یو ذهن او فکر وو خو دا یو شتمه صدۍ ده د ترقۍ د مقابلې د دور او د تیز رفتارۍ خو اوس هم زمونږ ځوانان لکه زمونږ بالکل هیر ډېر دی هیر لکه موږ نه دا کتل په کار چې حافظه هم خرابه ده موږ خپل دوست او دښمن ونه پېژندو چې د وطن لپاره د خیر کار څوک لټوي د ترقۍ کار څوک لټوي او د وطن لپاره د خوشحالۍ د امن ګامونه څوک پورته کوي بلکې دلته څوک هم چې د بدامنۍ لپاره ګامونه پورته کوي موږ دوام ملګرتیا کوو څوک چې د وطن سره دښمني کوي موږ هغه خلک راولو په اوږو باندې کېنو او دا قوم به موږ لوټو ځوانانو ته مې درخواست دادی چې دلته به وروره راتلونکی الیکشن دا یو چیلنجبل الیکشن دی چیلنجبل دا بالکل یو معرکه خیز الیکشن دی دا د اف سی آر د حامیان او د اف سی آر د مخالفینو یا د ترقۍ او د غیر ترقۍ یو ډېره لویه مقابله ده ځوانانو ته مې درخواست دی سټوډنټانو ته مې درخواست دی طلباو ته مې درخواست دی او څوک چې په دې معاشره کې د هرې پارټۍ سیاسي ورکر دی سماجي کارکن دی د هغو نه دا مطالبه کوو
چې دراتون کې پراتون کې الیکشن کې انتهایی په سوچ او فکر باندې خپل اوټو استعمال کی امانتدار دیانتدار خادم او هغه خلک چې هغوی وجل لري شوقی او د خدمت په جذبه باندې میدان ته راوتئ نه د دې لپاره چې زه به کاروبار کوم زمونږ د سیاست نوم هغه خلکو بدنام و چې کوم خلک کاروباریان دي دکانداران دي کوم خلک چې دکانداري نه کوي نو هغې د سیاست نوم نه شي بدنامولی خو چې کوم خلک دکانداران دي نو هغې د دکاندارۍ په وجه باندې د خپل کاروبار په وجه باندې د سیاست نوم بدنام کړو اوس هم شته په جماعت اسلامي کې هم شته او نورو پارټو کې هم خلک شته چې هغې د خدمت جذبه لري د علاقې د طریقې جذبه لري نه ستړي کېږي خپله ورځ او خپل شپه د قوم دپاره قربان کړې ده نو د ولس د عوامو نه درخواست دا دی چې په راتلونکي الیکشن کې د خپل ضمیر سودا ونه کړي خپل اوټه او خپله رایه خرڅه نه کړي د چا په جذبو کې د چا په شنو باغونو کې رانه شي او نه د خپل ذاتي مفاد دپاره ټول قوم خرڅ کړي بلکې خپل تاوان مو وکړو خو د قوم مفادات مو مخکې کړو او دا راتلونکي وخت د خپل مستقبل د خپل مستقبل ځوانان دا مو محفوظ کړو تعلیمي ادارې ولا محفوظ کړو د صحت ادارې ولا محفوظ کړو روزګار ولا ورکړو او دا کوم چې د دهشتګردۍ دا جنګ روان دی دا کوم دهشتګردۍ او عسکري بسندي ده دا ختم شي او دا قوم یو جن تیر کړه څه قانون پکې څه کمپیټیشن پکې څه دوړ پکې او موږ په دې قبایلو کې یو ډېر بیٹھل دي یو ډېر لوی هنر ده پکې یو ډېر لوی قابلیت ده پکې چې هغه ته موقع ملو شي د مخکې راتلو زه دا ډېر رمضان باجوړ کې د پیسو د وسایلو څخه مننه شته خو سرمایه دار ځکه خپله پیسه نه لګوي چې هغه ته دا پته ده چې زه سرمایه ولګوم سبا مې نظامي پازابۍ سبا مې وروره د بازار صوبېدار پازابۍ سبا مې بدمشان پازابۍ موږ دا وو چې سرمایه دار کاروبار خر کړله تاسو توجه ورکوئ مراعات ولا ورکوئ حوصله ځایي ولا ورکوئ زموږ دا باجوړیان دي په پنډې کې بلډنګان جوړ کړل کورونه واخیستله اربونه روپۍ هغې سرمایه په پنجاب کې ولګوله دا پیسې هغې دلته هم شي لګولی خو دلته هغې ته هیره ده تحفظ نه شته دی نو موږ دا وو چې دا تحفظ به ولا زموږ منتخب نمایندګان ورکوي چې دلته منتخب نمایندګان صحیح وه خلکو چک اون بیلنس ساتي او د قوم مسایلو ته ودرېږي نو بیا په چا کې دا جرات نه شته دی چې دلته پولیټیکل صاحب او ډیپټي صاحب او تحصیلدار صاحب په قوم باندې لاس وراشي خو چونکې زه د پولیټیکل سره ملاوي ما تاسو سره ملاوي نو هغو ته جرات ملاو دی چې هغې د قوم مسایل لوړ کړي د قوم مسایل ضایع کړي زموږ ډېرې ای ډی پي ګانې موږ ته دا ویلی شوي دي چې 50% ای ډی پي دا هر کال لیپ شوی ده دا بیرته واپس تللې ده ځکه چې کوم کیپیسټي بلډنګ دی او کوم د کیپیسټي د محکمې کمزورې ده ای ډی خپل کارکردګي شو نه کړله اکسل هایوې اکسل بلډنګ خپل کارکردګي شو نه کړله او اپډا خپل کارکردګي شو نه کړله کوم فنډ چې ولا په کمت کې راغلی دی هغه دوی یوټیلایز نه کړو هغه دوی استعمال نه کړو هغه پیسې چې کوم راغلی وي هغه بیرته راغلی دی نو موږ دا وو چې پیسې راغلی ده نو چې کومه پیسې راځي خو بیرته استعمال کړي په قوم باندې کړه ډېر مننه جی قاری صاحب جزاک الله جی انور الله صاحب ډېر مننه تشکر تشکر جی الله مو خاطر وکړه بارک الله خو ګوتون کو دا وو د جماعت اسلامي باجول امیر قاری عبدالمجید صاحب چې تاسو ته خبرې واره دي او امید لرم چې تاسو به خوښ شوی اوس په قربا انور الله خان او د پروډوسر قیاس خان لور کې اجازه الله پامان